سلامونه دوستانو، ستړي مه شئ. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ. دوستانو راځو د پریمیر په بل کلاس باندې خبرې کوو. په تېرو کلاسونو کې موږ په یوزر انټرفیس باندې دوه ویډیوګانې تاسو الریډي وکتلې چې څنګه جوړیږي، کوم ډول انټرفیسونه دي، تاسو بل ورسره اشنا شوئ. نو اوس راځو د ویډیو ایډیټینګ کوم یو اساسي شیان چې دي، څنګه موږ ورته ډیټا امپورټ کولی شو. هغه ډیټا چې موږ دلته ورغواړو چې ورکې ایډیټ کړو. ټایم لاین باندې خبرې کوو. ټایم لاین کې څنګه ویډیو ایډیټ کیږي. کټ او ټریم باندې موږ خبرې کوو. سیکوینس باندې زه درته بحث کوم. نو راځو شروع کوو. ما پریمیر خلاص کړی ده. دا پریمیر دا راځو یو څو انټرفیس پاتې وو. ګوره ریویو انټرفیس تاسو داسې کتلی شئ، ځان ورسره اشنا کړئ په همدې ترتیب سره. ګورئ دغه څه خبرې نورې ورکړي. فریم آی او دې تیري کو. ګورئ دلته ما یو لانګ ټایم لاین په نامه باندې ما یو سیستم جوړ کړی دی. دکې ګورئ دغه مهم دغه شیان چې دلته موجود اوسي. خو اوس راځو اساسي کوم مهم شی چې د ایډیټینګ ته ځو. ایډیټینګ موډ چې تاسو زیات ورسره اشنا شئ. نور بیا تاسو خپله کولی شئ خپل ورک سپیس جوړ کړئ. زه بیا درته جوړوم د ویډیوګانو په جریان کې، یا خپل ورک سپیس ته ځم، بل ورک سپیس هم درته جوړوم. زه څه کوم، راځو دلته ګورئ سورس وینډو ده، په دې باندې درته غږېږم. ویډیو سم دلته موږ راکلیک کوو. ګورئ دلته راځو، موږ غواړو په دوه قسمه موږ ویډیوګانې دلته راوستی شو. یو داسې چې موږ دلته ډبل کلیک کوو. چې کله مو ډبل کلیک وکړو نو دې نه وروسته موږ تللی شو دلته. ولهم دا تېر کلاس و، دا ډیټا زما په دویم کلاس کې پرته ده. دغه ډیټا ده. زه غواړم د ټولو ډیټا دلته را انتقال کړم. د کنټرول ای وهم د اوپن کوم، ډایرکټ دلته راځي. صحیح شو. یو طریقه یې دا ده. بل طریقه یې ده تاسو د دې ځای نه راواخلئ، دلته ډریګ کړئ. داسې نه کېږي. تاسو به ځئ لاندې فولډر به سم خلاصوئ، هغې نه به تاسو فولډر نه اخلئ، دلته به راډریګ کړئ. ګورئ دلته اوس ولې نه کوي، ځکه ما دلته د امپورټ وینډو باندې ما ډبل کلیک کړی، زه ورغلی یم. که چېرې تاسو بغیر د دې له کلیک نه تاسو لاړ شئ فولډر کې انتخاب کړئ، د هغې ساحې نه دا میډیا دلته انتقال کړئ. ګورئ موږ ځو په کوم طریقه چې له هغې نه راډریګ کېږي په باندې غږېږي. دواړو طریقو باندې موږ کوو. که چېرې دلته زه لاړ شم، دغه زموږ ویډیوګانې دي او عکسونه او اډیو ده. دا زه غواړم دلته امپورټ کړم. راځم دلته پریمیر ته، دلته ګورم ډایرکټ به دلته کاپي کېږي. دلته ما پرېښودلو کاپي شو. بعضې داسې فایلونه وي چې دا یې نه سپورټ کوي، هغه بیا تاسو ورباندې پوهېږئ او د درسونو په جریان کې بیا زه درته وایم. راځئ یو څو خبرو باندې ځان پوهېږي. دا ټایم لاین ګوره زه داسې اوږدوی شم، تاسو دلته څه خبرې ورباندې کوم. ممکن دا ویډیو هم لږ په همدې باندې موږ تم کړو. ګورئ راځو فریم ریټ باندې تاسو باید چې پوه شئ. ګورئ په فریم ریټ مقصد ترېنه دا شی ده، تاسو به کتلي وي دا په اولنیو کلاسونو کې تیوري وي، ځان به نه تنګوئ، خامخا دا درسره وګورئ. وروسته تاسو سره ډېر کومک کوي. چې کومک یې نه کولی ما نه درته ویلي. د فریم ریټ باندې ځان پوهیږئ. ګورئ تاسو به چې کله یو ریکارډ سټارټ کوئ یا هم ساعت کتلی وي، اول په ساعت کې ساعتونه وي، یعنې په کوم یو ریسټ واچ یا ګړۍ چې ده په دې کې اول ساعتونه وي، ګنټې وي، بیا ورسې منټس وي، منټو پسې بیا سکینډونه وي، سکینډونو پسې بیا مایکرو سکینډونه وي. هغه تاسو ته نه ښکاري، په بعضې ساعتونو کې ښکاري، ډېر تیز اوړي. بیا هغه سکینډونه مختلف وي. مایکرو سکینډونه ممکن شپېتونه وي. ما دقیق معلومات نشته، خو دلته موږ راځو په پریمیر کې په دې فریم ریټ باندې غږېږو. ګورئ دا فریمونه معنا ترېنه دا شی ده چې په یو سکینډ کې 25 فریم راځي. فریم خپله څه شی ده؟ خپله کله چې تاسو عکسونه باسئ، دغه هر عکس یو فریم ده. که چېرې تاسو ویډیو سټارټ کئ، په یو سکینډ کې نظر تاسو هغه کوم یو ډیوایس باندې تاسو ویډیو شوټ کوئ، یا کیمره وي یا موبایل وي، د هغوی فریم ریټ سیټینګ کې کتل کېږي چې ایچ ډي وي او فریم ریټ یې تر 120 فریم ریټه پورې کیمرې شته. هغه فلمونه چې ورباندې شوټ کېږي، دا فلمونه ولې دقیق راځي؟ یعنې په ډېر سرعت سره بعضې ویډیوګانې شوټ شوي وي ورکې. نو هغه وجه دا د فریم ریټ زیات ده. هغوی چې څومره سرعت باندې ته دا کیمره تاو کړې،
هغې صحیح ټول عکسونه راخلي مخې سره. خو که چیرې فریم ریټ کم وي 15 هغه بعضې عکسونه هغه نه اخلي، دقیق نه راځي او کوم شی چې ته شوټ کوې ورکې. نو دلته دغه کومه ویډیو چې ما امپورټ کړله پریمیر پرو انټرو په نامه باندې، دا 15 فریمونو کې ما شوټ کړې ده. FPS فریم پر سیکنډ معنا ورکوي او شارټ انټرو میوزیک چې کومه ویډیو ده دا په 10 فریمونو کې ده او دغه مکس کټ چې ده دا بیا په های کوالټي کې ده، یعنی په 60 فریمو کې ده شوټ شوې ده، یعنی ایډیټ شوې یا شوټ شوې ده. او دغه مکس کټ چې کومه پریویو ویډیو ده دا 60 فریمو کې یعنی 9.4 فریمو کې ده شوټ شوې ده. او کوم یو سانګ چې دی بیا هغه مختلفو او ویو باندې د ریکارډیږي، بعضې آلو باندې چې ریکارډ شوي پریمیر ځان سره سپورټ کوي، بعضې نه سپورټ کوي، نو هغه مختلف وي. یو داسو بل میډیا سټارټ سو وایي دغه تاسو کومې ویډیوګانې چې دلته امپورټ کړل د 0 نه شروع کېږي. میډیا اینډ چې د اولنۍ ویډیو ډیوریشن 15.13 ده، یعنې 15 ګوره دغه ګنټه ده، دا منټ ده او دا سیکنډ او دا فریمونه دي. دا زموږ کومه ویډیو چې ده دا 15 سیکنډه او 14 فریمه ده، دا 14 سیکنډه 28 فریمه ده، دا 15 سیکنډه 2 فریمه ده، دا 15 سیکنډه 14 فریمه ده. او دغه کومه اډیو چې ده اډیو 2 منټه 28 سیکنډه او 21 فریمه کې ده، یعنی دومره فریمونه د کور کولی شي. بل میډیا ډیوریشن هم همدا شی ده، ما هلته یو کور کړی چې ده ویډیو ان پوینټ ده، یعنی د داخلېدو پوینټ ده، ویډیو آوټ پوینټ ده، دا اوبه همدا شی ده. بل دا هم ویډیو ډیوریشن ده. تاسو که لږ دلته مخکې راشئ یو څه خبرې نورې دي، دا تیوري لږ مهمه ده چې تاسو ځان پرې پوه کړئ. کومه ویډیو انفارمیشن چې موږ ته راکوي ډارک کومه ډارک ګرین موډرن انیشیل په نامه باندې چې کوم یو ویډیو ده موږ سره یا ویډیو ده څه ده دې ګورم، نه دا ویډیو نه ده، دا یو عکس ده. ویډیو دا ده، دا ویډیو ده، دا ویډیو د بغیر له اډیو نه، دې ویډیوګانو سره ګوره اډیو شته، دې سره نشته، ځان ته اډیو ده. دا عکس ده. زه د دې بیا ما د دې کوم یو ما چې ریزولوشن اخیستی ده د دې فریم تاسو دلته ښیم، دغه ده کوم یو ما لوګو جوړه کړې ده، لوګو ساده لوګو ده ما جوړه کړې ده. په څه کې جوړیږي؟ په ډیټیل سره به انشاءالله په دې یوټیوب چینل باندې تاسو ته ماسټر جوړیږي په ویډیو ایډیټینګ ګرافیک ډیزاین کې. دغه ریزولوشن چې ده 500 پکسله ده چې 500 پکسله ده چې ده، نو دلته هوبهو همدا شی ده 500 پکسله یو جنس ده. بل کومه ویډیو چې شوټ شوې ده ما سره کومه انټرو ویډیو ده دا په ایچ ډي کې ده. ایچ ډي معنی دا ده چې کوم یو ویډت چې ده د ویډیو، یعنی لاندې موبایل چې کله تاسو روټیټ کوئ په څنګ باندې دغه کوم یو لاندنۍ ساحه چې د ویډ هغه 1920 پکسله ده او جګوالی د ویډیو چې ده هغه 1080 پکسله ده او د اډیو ریکارډ یې 48,000 ده. دغه اډیو تاسو وګورئ 4,000 کې ریکارډ شوی ده، دا په 48,000 کې ریکارډ شوی ده. دا هم همداسې ده 4,000 کې ریکارډ شوی ده. دغه ویډیو چې ده شارټ میوزیک چې ده دا زه تاسو ته مختلفو ریزولوشنو باندې زه خبرې کوم، انشاءالله سپریټ ویډیو به وي. نو دغه های کوم یو ویډت چې ده د ویډیو 640 پکسله ده او هایټ یې چې ده 360 پکسله ده. تاسو د ریزولوشن چې کله تاسو ویډیو ډاونلوډوي له یوټیوب نه هلته تاسو ته یا تاسو همدا اوس چې کومه ویډیو ګورئ تاسو په سر کې وګورئ، ممکن تاسو په 240 کې ته ویډیو تاسو ګورئ یا په 360 کې ګورئ یا په 220 کې ګورئ یا په ایچ ډي کې ګورئ. دا ویډیو چې ده ایچ ډي کې ده، دا فول ایچ ډي ده، دا هم ایچ ډي ده، دا نیمه ایچ ډي ده. بل دا هم نیمه ایچ ډي ده، ته فول د ایچ ډي ویل کېږي.
نو دغه دا د اډیو انفو دا د ویډیو انفارمیشن دی، دا د اډیو انفارمیشن دی. موږ به درته ورباندې بحث وکړو. ښه نو دغه زموږ کوم چې وه پروجیکټ وینډو باندې تاسو ته یو انټروډکشن و. دې پروجیکټ وینډو باندې موږ څه کولی شو، دا ګورو په دې شکل کې ده لیست ویو. تاسو چې کتلی شئ دغه لیست، که تاسو دلته راسئ پروجیکټ د پروجیکټ از رایټیبل، تاسو د څه کولی شئ دا لیکل ورکې کولی شئ او هلته رایټیبل ده. که چېرته تاسو کلیک کړئ دا بیرته آف کېږي. او بل تاسو دې کېدای شي تغییر هم راوستی شي په ترتیب سره. ګورئ دا هر څه تاسو ته دلته دا یې بل یو سیستم د فریمونو د کوم یو هغه چې ده اندازه د فریمونو چې دغه لویه راځي غټه راځي صحیح سو په ترتیب سره همداسې سکرول کېږي ورپسې. دې باندې تاسو د غټولی کوچنی کولی شئ، نو هغه تاسو باندې ډیپینډ کوي. دلته راسئ، دلته یو څه دي ګوره تاسو نیو بین چې تاسو دې باندې کلیک وکړئ یو نوی فولډر تاسو ته خلاصېږي. لکه څنګه چې تاسو هلته فولډر نه استفاده کوئ دلته هم تاسو ترې استفاده کولی شئ. دې باندې تاسو داسې د ګوره ما دې باندې ډبل کلیک وکړه بیرته ځمه دلته دکې زه ایډیټ کوم، دې ته زه نوم تغییر ورکوم. ګورئ دا که چېرې تاسو نیو بین باندې دلته کلیک کړئ نو ما ورباندې کلیک کړو. ګورئ هماغه بین کې بل بین جوړ ده، دلته نوم هم ورته چینج کېږي. ګوره دغه ده دا رینیم کولی شي ورته، دا زه نه رینیم کوم، دا زه ډیلیټوم. ولې دا په فولډر کې دننه فولډر جوړ شو، زه دې باندې دا رینیم کوم. دې ته داسې وایم تاسو ګورئ اډیو تاسو ګورئ دغه اوس چې کوم فکر لرئ دا تاسو وخت تېرېدو سره دا تاسو یو د ټول عمر لپاره یو څه ترې جوړوئ چې د پریمیر پرو نه تاسو ترې استفاده کولی شئ. داسې نه چې تاسو په خپل ژوند کې ترې استفاده کولی شئ. تاسو د ژوند کوم انکم چې وي ممکن له پریمیر نه وي. فریلانسینګ کې تاسو ویډیو ایډیټینګ کې فریلانسینګ شروع کړئ نو ویډیو دقیقې وګورئ. دا کوم شی زه کوم درته تاسو خاطر چې تاسو پوه کوم. ګورئ چې تاسو کومه ډیټا نه استفاده کوئ. په تېره ویډیو کې تاسو ته ما ویلي یا ممکن هلته مې نه وي ویلي، بله ویډیو کې مې درته ویلي اولنۍ ویډیو کې. نو تاسو به دې چې کوئ دغه څه ډیټا چې یو کلاینټ درکړې ده، یو مشتري چې تاسو په اصطلاح باندې ورسره کار کوئ ویډیو ته ایډیټ کوئ چې څه د هغه ریکوایرمنټ تاسو به له هغه نه هغه ډیټا اخلئ نو هغه به تاسو په یو فولډر کې ځان ته اچوئ. لکه څنګه چې دغه ډیټا ما کلاس 2 نه را امپورټ کړله، بیا به تاسو له همغه کلاس 2 نه د ډیټا را امپورټ کوئ او بیرته به یې همغه کې پروژه هم سیف کوئ، همغه کې به تاسو ډیټا هم کوم ویډیو ایډیټ کړله تاسو به هلته ایکسپورټ کوئ ورته. نو د هغه نه چې کله تاسو بیا ډیټا مواد زیات وي تاسو بیا دلته ځان ته فولډر ته جوړوئ. اوس دلته فرض مثال زه د ویډیو لپاره فولډر ته جوړوم، ویډیوز ورته لیکم صحیح شو. د دې لپاره مې ځان ته فولډر جوړ کړ. دا مې چې فولډر جوړ کړم زه څه کوم دغه ګوره فولډر دا څو ویډیوګانې زه څه کوم دغه هم یو ویډیو ده صحیح ده، دا هم ویډیو ده. زه دا سلیکټ کوم کنټرول دا ورسره سلیکټ کوم، دا ګورم دا هم یو ویډیو ده، دا هم سلیکټ کوم، دا هم یو ویډیو ده. دا زه راخلم را ډریګ کوم دې ته ورشم زموږ د ویډیوګانو لایبرري دلته جوړه شوله. نو په همدې ترتیب سره تاسو کولی شئ ګورئ چې بیرته ځئ تاسو دې باندې بیرته ځئ پروجیکټ ته د عکسونو لپاره ترتیب سره همداسې بل فولډر جوړ کړئ. ګورئ وختي چې ما هغه ایډیټ نه راخیسته وجه دا و چې زه بل دې صفحې نه وتلم. دې ته زه فوټوز ورکوم، د فوټوز چې کوم یو بین ما ورته جوړ کړ دې ته زه خاص عکسونه ور ډریګ کوم. بل زه راخلم د اډیو لپاره زه یو بین جوړوم، اډیو زه بین ورته جوړ کړ. دا اډیو دا خو زه یو تاسو دې پوهې په خاطر زما کومه ډیټا چې دلته فولډر یې ورته جوړ کړي. ګورئ دې کې ګټه دا وي چې تاسو هر یو قسم په کار وي اډیو ته ځئ په ویډیو کې په عکسونو کې وي تاسو به هلته په عذابېږئ نه دلته به ګرځئ نه پسې. دلته بیا ډېره ډیټا وي، ممکن تاسو ته یو کلاینټ مختلف ویډیوګانې 1 منټ 2 منټه یا کم اندازه دی شوټ کړي وي نو دا ممکن 50 ویډیوګانې وي 100 ویډیوګانې وي دا به تاسو سره کمباین کوئ عکسونه په دې کې شامل وي نو دغه ستاسو لپاره بهترین لار. نو دوستانو ویډیو اوږده شوله، چینل در سره سبسکرایب کړئ د پریمیر پرو د زده کړې په خاطر باندې.
چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن ووهئ، دوستانو سره شیر کړئ. یو ویډیو الریډي اپلوډ شوې ده، نورو باندې کار روان دی، ایډیټ کېږي، تاسو ته اپلوډېږي. نو دوستان ترې خبر کړئ چې څوک لیوال وي، تاسو ترې یو ډېر څه زده کولی شي. یعنې خپل زده کړو په سرسان کې تاسو یو بعد د وخته په همدې باندې کار وکړئ. که چېرې تاسو فارغ ول، پوهنتون نه مکتب نه فارغ هم شوئ، نو بهترین اپشن ستاسو لپاره دا ده، تاسو دې فیلډ کې مخکې تللی شئ. نو دوستان دا زموږ نننۍ ویډیو دوستان سره شیر کړئ. ویډیو خامخا لایک کوئ، بې لایکه مه تېرېږئ. نور مخلین ښه وخت ولرئ. الله عمل